شوی دی، هغه درې صفات قبیحه او سره د جزای دنیاوی او اخروی. بیا هغه درې مډله چې هغه دوالدینو ډله ده، د ګمراه ده، د هغې پنځلس او سابق قبیحه ذکر شو. او بیا د هغې دواړو ډلو یو یو مثال ذکر شو. او بیا داوره توحید ذکر شوه چې هغه دې صورت دعوه هم ده په یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم سره داوره توحید ذکر شوه، او ورسره دلایل عقلیه ذکر شو چې الله هغه ذات دې ستاسو دپاره ځمکه پیدا کړې ده، هغه فرش دې وسما بنا آسمان چت پیدا کړی، په هغې باندې دلایل عقلیه پر توحید باندې. بیا اس بات او د کتاب او د هغې تصدیق، که چېرې تاسو په شک کې د دې کتاب نه چې مونږ په خپل بنده باندې نازل کړی دی، نو تاسو دې غونده کې یو صورت راوړئ، او چې ستاسو څونه ملګري دي هم نوا دي، نو هغوی راوغواړئ که چېرې تاسو په خپله دعوه کې رښتونی یې. خو دا کار تاسو هېڅ سره نشی کولی، او که دا کار تاسو ونه کړو هېڅ سره نشی کولی. نو بیا فتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره، ویرېږئ د هغه اور نه چې د هغې خشاک خلک دي او کاڼي دي. خلک دغه مشرکان او کافران او کاڼو د هغې هغه بوتانو یا دې نه مراد کویلم کیدی شي. او بیا کسان چې هغې ایمان وړو نیک اعمال کړي دي، نو د هغې دپاره بشارت ذکر شو. نن سبق کې د هغې اعتراض د هغې جواب او اعتراض یې دې ځای کې نه دی، اعتراض د هغې دا و چې یاره دا الله تعالی لوی کتاب دی، تاسو دعوه کوئ، نو په دې کې درې معمولي معمولي سیزونو ذکر ولې راغلی دی؟ په دې کې یو ځای کې د نملتون ذکر راغلی، د میږي یو ځای کې، پکې د مچ ذکر راغلی دی، ذباب، او دغه رنګ یو ځای کې پکې د جولاګي ذکر راغلی دی، یو ځای کې پکې د شاتو نه مچۍ ذکر راغلی دی. نو دا معمولي معمولي سیزونه په دې کې ور ذکر شوي دي، د هغې جواب په دې کې کېږي. یو ځای کې راځي، وقالت نملة سلیمان علیه السلام په وعده باندې روان و، هغه میږي کورونو ته ننوځي، نو د میږي ذکر پکې راغلی. دغرنګه ان الذین تدعون من دون الله لن یخلقوا ذبابا، معبودان چې د الله نه علاوه تاسو هغې ته اواز کوئ، هغې یو مچ هم نشي پیدا کولی، نو د مچ ذکر پکې راغلی. دغرنګه ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت، د ټول نه کمزور ترین کور چې دی هغه د جولاګي کور دی، نو جولاګي ذکر پکې راغلی. دغرنګه و اوها ربک الى النحل ان اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجرة ومما يعرشون، ستا رب حکم کړی دی د شاتو مچۍ ته، نو شات دی دا اعتراض چې یاره دا تاسو وایئ، نو په دې کې د معمولي راغی. د هغې جواب کوي چې ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها، یقینا الله تعالی حیا نه کوي، الله تعالی پروا نه ساتي چې بیان کړي مثال د ماشي یا د هغې نه یو حقیر سیز. فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم، بس هغه کسان چې هغې ایمان راوړی دی، نو هغې پوهیږي چې دا حق دی طرفه د رب د هغې نه. واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا، او کوم کسان چې کافران دي، نو هغې وایي چې څه اراده کړې ده الله تعالی په دې مثال سره. یدل به کثیرا، ډېر کوي په دې سره، ویهدي هدایت ورکوي په دې سره ډېرو خلکو ته. وما یدل به الا الفاسقین، او نه ګمراه کوي په دې باندې مگر فاسقان خلق. اوس فاسقان څوک دي؟ دا کم خلق دي؟ فاسق نه مراد نافرمانه، او د اطاعت د حد نه چې وځي او په خپل طبیعت باندې کار کوي، نو هغې ته فاسق ویلی شي. نافرمان
او د الله تعالی د حکمونو د حدودونو اوتی خلق دا کم کسان دي دا غي صفات الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه آکسان چاری ماتی وعده د الله رستو دا وعده مضبوطولنا ويقطعون امر الله به او دی کټکای کړی الله تعالی د هغه ان یوسلا د یو ځای کولو د پیوست کولو ويفسدون في الارض او دی فساد کوي پدمګه کې اولائک هم الخاسرون دا کسان تاوانجان دي کیف تکفرون بالله سرنګي تاسو کوپر کوي په الله باندې وکنتم امواتا او وی تاسو مړو فاحیاکم تاسو له زندگی درکړه ژوندۍ کړه ثم یمیتکم بیا به تاسو مړ کی ثم یحییکم بیا به تاسو ژوندۍ کی ثم الیه ترجعون او بیا به الله دا د الله تعالی نعمتونه ذکر دي د تذکیر به علی الله د الله تعالی نعمتونه چې الله تعالی انسان ته خپل نعمتونه ور یاد کړي نو وايي کې سو کیف تکبرون بالله وکنتم امواتا تاسو نه وای تاسو ته زندگی درکړه دا یو لوی نعمت دی او ثم یمیتکم ثم یحییکم بیا به تاسو الله وفات کی او تاسو بیا دوباره ژوندۍ کی او ثم الیه ترجعون او بیا به دغه الله ته تاسو واپس کیږئ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا دا الله هغه ذات دی چې پیدا کړی ستاسو لپاره هغه ټول څیزونه چې په ځمکه کې دي ثم استوى الى السماء اراده وکړه اسمان ته فسواهن سبع سماوات نو برابر کړو او اسمانونه وهو بكل شيء عليم او دا الله فارس باندې پوه دی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ او هر کلا چیوے ربستا ملائکو تا انی جاعلن فی الارض خلیفہ زو گرزون کے ما پر از بکا باندے یو خلیفہ پیدا کون کے پر از بکا باندے یو خلیفہ قالو اتجالو فیها من یفسدو فیها اغیوے آیت پیدا کے آیت گرزے پر از بکا کے آغا سوک چاہیو ویس فکرنا او تو یویبا وینے و نحنو بحمدکا او مونگ تسبیح ویو پا حمستا پا سفستا و نقدسو لکا او پاکی بیانوستا قالا اوی اللہ انی آلمو زفویگم ما لا تعلمون پا حق باندے جتا سنپویگے الله تعالی ملائکه ته وی چې زه پر ځمکه باندې یو خلیفہ پیدا کوم نو فرشتو اعتراض نه کوي بلکې هغه ځان پویو چې ته پر ځمکه باندې داسې خلک پیدا کړي چې هغه فساد کوي او دغه لږ هغه به ویني تو یې دی یو بل او موږ چې موږ ستا حمد وایو ستا تسبیح وایو او دغه لږ ستا پاکي بیانو او دی چې د الله تعالی تاسو کوم دی ځان پویو قال اني اعلم ما لا تعلمون هو الله زفويكم په هاي باندې تاسو بنه پويګي وعلم ادم الاسماء كلها او وي خدل ادم عليه السلام ته نمونه ټول ثم عرضهم على الملائكه او به پیش کړو په ملائکه باندې فقال انبئوني باسماء هؤلاء وی الله خبر را کې پنمونو د دې سيزونو سره ان كنتم صادقين کچري تاسو رښتونه قالو سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا اغي وي پاکي را تعالی را اے خدایا مونږ ته علم نشتا مگر هغه چې تا را تر کړې دي انك انت العليم یقینا تی خپویا او خو حکمت والا قالا یا آدم انبئهم باسمائهم وی اللہ تعالی اے آدم علیہ السلام خبر ورکا دیتا پنمونو دی سیزون سرا فلما انبئهم باسمائهم هر کرا چ خبر ورکو پاغنمونو سرا
قال وي الله ألم أقول لكم آية ما تستني ويلي إني أعلم غيب السماوات والأرض زو فويقم فغيب دسمنو أو دزمكي وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون أو فويقم فغسل جنوبان دي جتاسو يخكاركوي أو فهاق باندي جغتاسو پتوي دا الله نه څوک څه پټول نه شي، مطلب دا چې هغه سیزونه چې کوم نه خبره ده هغې نه او یو بل له تاسو پټوئ نو هغه چې دغه الله ته معلوم دي، الله تعالی ته ټول معلوم دي. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون او زه پوهېږم په هغې باندې چې تاسو ښکاره کوئ او هغه چې تاسو پټوئ. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ او هر کله چې وی مونږه ملائکو ته سجده وکړه آدم علیه السلام ته نو ټولو سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه ابا واستکبر انکار وکړو او تکبر وکړو وکانا من الکافرین او وودی د کافرانو یا شو دی د کافرانو. ملائکو ته الله حکم وکړو چې آدم علیه السلام ته سجده وکړي، خو په دغه دوران کې ابلیس یو دیم په دې ټله کې ناست و. نو اگر چې ظاهري حکم چې و هغه ملائکو ته و، خو چونکې دی ورسره و نو دیم په دې کې شامل شو، حکم کې دیم شامل و. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم هر کلا چی وی مونگا ملائکو تا سجدو کے آدم علیہ السلام تا فسجدو الا ابلیس سجدو کٹولو مگر ابلیس و نکڑا ابا واستکبر انکارو کو او تکبرو کو وکانا من الکافرین او وو دی دا کافران یا شو دی دا کافران سجدہ نکولو سرا. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وي مونگا اي آدم علیه السلام اوسا تو او بيبيستا پا جنت کی وقلا منها رغدن اخره ددي جنتنا بسيارا حيث شئتما كمزه كدستاسو فخي ولا تقربا هذه شجرتا ومني زدگيگه دغونتا فتكونا من الظالمين نشيب تاسو د ظالمانو نه. جنت کې جنت ورته وخورو چې په دې جنت کې چې څه خورئ او کوم ځای خورئ او څومره خورئ نو خورئ په دې کې ګرځئ، خو یو ونې ورته وخوره چې دغې ونې ته به نږدې کېږئ نه، او که نږدې شوی نو فتكونا من الظالمين نشيب د ظالمانو نه. فاذلهم نو ترغیب ورکړو دی دوالو تا شیطان انها ده غینا دوکار کردی تا شیطان ده غینا فخرجهما مما کانا فیه رویستل دوالا ده غزینا تی دیو دوالا پاگی که وقل لهبتو بازکم لبازن عدو کشه بازستانو ده پار ده بازو دشمنان بی ولكم في الأرض مستقر أستاوز باربا فزمغك زيد أستوغني ومتاع إلى حين أو في دبي يخاص وقت بوري. فتلقى آدم من ربه كلمات إذ ذكر آدم عليه السلام دخل ربنا يوسو كلمة فتاب عليه نمهرباني وغلا باغباندي إنه هو التواب الرحيم یقینا دا الله تعالی توبه قبلونکی دی او رحم کوونکی دی. آدم علیه السلام چې له جنت نه الله روخ کو نو بیا فتلقا آدم من ربه کلمات د خپل رب نه هغه کلمې زده کړې، یو څو کلمې زده کړې. کلمې څه وې؟ انفسنا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے ربا مونږ ظلم کړ دی په خپلو نفسونو باندې، که چېرې تا په مونږ باندې رحم ونکړو او تا مونږ ته بخشش ونکړو نو شو به مونږه د تاوانیانو نه. فتلقا آدم من ربه کلمات فتاب علیه
بزده کړې آدم علیه السلام د خپل رب نه کلمې نو مهرباني وکړه په هغه باندې انه هو التواب الرحیم یقینا دا الله تعالی توبه قبلونکی دی او رحم کوونکی دی. قل نهبطوا منها جميعا وی مونگا کوشه د دینا ټول فاما یاتی منی هدن کچری تاسو ته زماره طرف نه سه هدایت فمن تبع هدایا کچا بس چا سی تابعداری وکړه د هدایت زما فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون نه به یرا په دې باندې او نه به دوی غمجن وي. آدم علیہ السلام الله تعالی د جنت نه راکوز کو خدای جنت کې داونه چې دا بطور امتحان و دا بطور سزا نو ځکه چې د الله تعالی اراده چې وه هغه د آدم علیہ السلام د پیدایشو خو ځمکه باندې مخکې تیر شو کنه چې وإذ قلنا للملائكة تسجدوا وإذ قلنا للملائكة وإذ قال ربك إني جار في الأرض خليفة هر کله چې وي رب ستا یقینا زه پیدا کوونکی ما پر ځمکه باندې خلیفه نو دا غب آدم علیه السلام پیدا شو غره ځمکه لپاره شوی خو دا یو امتحان و چې یاره دې پر امتحان کې کامیابیږي او که نه کامیابیږي دا جنت نه راایستلو دا د یوونو د خوراک بطور سزا نه و بلکې د آدم علیه السلام پیدایش شو نو هغه د ځمکې لپاره شوی و. قل لهبطوا منها جميعا وی مونږه کوش شی د دې نه ټول فاما یاتینکم منی هدن که چېرې راشي تاسو ته زما د طرف نه څه هدایت فمن تبع هدایا بس چا چې تابعداري وکړه د هدایت زما فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون نه به وي یره په هغې باندې او نه به وي غمجن. وکذبوا بآیاتنا او هغه کسان چې هغوی کفر کړی دی او تکذیب کړی دی زموږ په آیاتونو باندې اولئک اصحاب النار دا کسان خاوندان د اور دي هم فیها خالدون دی به پای کې همیشه یي. دوه قسمه خلق به یي یو به هغه وي چې الله تعالی کومه هدایتنامه او الله تعالی کوم احکام الله تعالی کوم دین رالیږي دې لپاره نو څه خلک چې هغه به مني او څه به نه مني نو چا چې ومنلو نو د هغې بدله به دای چې په هغې باندې به نه یاری او نه به هغې غمجن وي او چا چې تکذیب وکړو زنګ په آیتونو باندې نو دغه کسان خاوندان د اور دي او دوی به په دغه اور کې همیشه یي. آیتونه په سرانو سره راځي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا او هغه کسان کړی زنګ په آیتونو باندې نشانی یا نشانات دیتم آیات ویلی شي دارنګ آثار د کائناتو دته هم آیات ویلی شي او معجزات چې انبیاء کرام ته الله تعالی ورکی چې کله قوم مطالبه وکي نو ایو داسې خرق عادت کار کوي چې عام خلک نشي کولی دا ته معجزات ویلی شي او دا رنګ د کتاب الله د الله کلام آیتونه ایتم آیات ویلی شي دا په سرور مانو سر راځي نشانات آثار د کائنات معجزات او د الله کتاب د الله آیتونه. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا آگسان چې کفر کړی دی او تکذیب کړی زنګ پایتونو باندې اولئک اصحاب النار دا کسان خاوندان د اور دی هم فیها خالدون دی به یې پای کې همیشه. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم اے بنی اسرائیلو یاد کړئ نعمتونه زما هغه چې ما کړی دی په تاسو باندې و اوفو بعهدی اوفی بعهدکم تاسو پورا که وعده زما زبا پورا کم وعده ستاسو و ای آیا فرحبون او خاص زمان او یریگه. بنی اسرائیل دا یعقوب علیه السلام اولاد تا ویلیشی مانا دا عبدالله یا دا خدای بنده او دا دا یعقوب علیه السلام لقب او د الله تعالی طرف نه غته ملو شوی هغه د اسحاق علیه السلام زوی او د ابراهیم علیه السلام نوسی و د هغې د نسل نه چې کوم کسان راغلي نو هغه ته بني اسرائیل ویل شي. مخکې رکو کې عامو خلکو ته خطاب و او
دا خطاب چې دی دا خاص د بنی اسرائیل لپاره دی او د دې ارزه کې چې کوم واقع راځي نو دا غیر خاص مقاصد وي دې ځکه کې د څلورو مقصدونو لپاره بنی اسرائیل ته خطاب دی یو دا چې دین تاسو ته راغلی وو ستاسو مشرانو ته راغلی وو خو تاسو هغه دین چې هغه پسته غورځو د الله تعالی احکاماتو د الله او د بې اکرامو طریقې هغه څه مو هېر کړه نو دا هغې دپاره یو قسم زجر دویم دا دی چې دا حجت دی د هغې دپاره چې تاسو د کوم دین دعوه کوئ نبی علیه السلام چې کوم دین راوړی وو نو دا هغه دین دی چې کوم ستاسو مشرانو بې اکرامو پیش کړی وو او دغه رنګې محمد صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم دین پیش کوي نو دا هغه دین دی چې کوم ابراهیم علیه السلام پیش کړی وو او ستاسو مشرانو انبیاء کرامو پیش کړی وو هغه څه ناشنا دین نه دی راوړی نو دا مختلف مقاصد دي د دې مقاصدو دپاره دا هغې ته خطاب دی چې بني اسرائیلو یاد کې نعمتونه زما هغه چې ما کړی دي په تاسو باندې وعدې زما او زه به پوره کړم و ایایا فرهبون او خاص زمانه ویریږي دې ځایونو کې به هغه خبرې هم ذکر کیږي چې هغه بني اسرائیلو کمې اختیار کړې وې چې هغې سره د هغې نه هغه دین چې دی هغه ګډ وډ شوی وو هغه صفات چې هغه حادمه د دین چې هغه دین نړۍ چې هغه اشترا بالدین په دین باندې پیسې اخیستل تلبیس الحق مع الباطل حق او باطل دا یو بل سره مکس کول یو ځای کول او کتمان حق دا درې خبرې په هغې کې راغلې وې نو د هغې باندې به رد کیږي او د هغې نه به نهی کیږي چې تاسو دغه کار مه کوئ دغرنګې هغه صفات چې کومه پارې دین قایمېږي نو د هغې ذکر به کیږي چې صبر دی استعانت دی او ایمان بالآخره دی د هغې ذکر به کیږي و آمنو بما انزلتو مصدقا لما معکم او ایمان راوړی په هغې باندې چې ما نازل کړی دی تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې تاسو سره دی ولا تکونو اول کافر به او مکیږی اول نمبر کافران په دې باندې ولا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا او ما اخلی په آیتونو زما باندې پیسې لږې و ایایا فتقون او خاص زمانه ویریږی ولا تلبسوا الحق او مو ګډوډ کوئ حق بالباطل باطل سره وتکتموا الحق وانتم تاسو پوهیږئ دا د هغې اوصاف قبیحه دي چې هغې به څه کول اشترا بالدین دین به یې خرڅولو په دین باندې به یې پیسې اخیستلو او دغه رنګې حق او باطل دا به یې ګډوډ کولو او حق به یې پټولو اشترا بالدین په دین باندې پیسې اخیستلو د خپلو دنیایي اعراضو مقاصدو دپاره دین چې دی هغه بدلو را بدلولو او پای کې د خپل ځان نه تبدیلی کولو د خپل ځان نه پای کې ازادي پیدا کولو او د خپل ځان نه پای کې قیود مقرر کولو دې ته اشترا بالدین ویلي په دین کې ترمیم کولو دا د هغې قباحتو د بني اسرائیلو باندې چې هغې به د الله تعالی دین چې وو هغه به د خپلې دنیایي اعراضو او په هغه د الله تعالی وسته د خپل طرف نه نو په هغې باندې رد وشو چېرو بآیاتی ثمنا قلیلا او ما اخلی په آیتونو زما باندې پیسې لږې نو دې نه مراد دا نه دی چې یاره لږې پیسې پې ما اخلی نو ډېرې پې واخلی بلکې دا ټوله دنیا د الله تعالی د یو حکم په مقابله کې دا لږه ده نو ځکه ثمنا قلیلا راوشه دا نه چې لکه ډېرې پیسې 10 روپۍ پې ما اخله او 10,000 پې واخله نه دا مطلب نه دی بلکې دا ټوله دنیا که په واخلې خو د الله تعالی یو حکم دې بدل کړو دا د هغې په مقابله کې سم نه دی ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا او ما خله پیتون زما باندې پیسې لګي وای یا یا فتقون او خاص زمانہ تقوا اختیار کې ولا تلبسوا الحق بالباطل او مګړ وړوي حق باطل سره وتتم الحق او مپټوي حق
وانتم تعلمون او تاسو خپويږي درې صفات شری دي سره دین نړیږي اشترا بالدین په دین باندې پیسې اغشتول اغشته او دین خرڅول او دا رنگه حق او باطل دایو بل سره ګډوډ کول او کتمان حق د خپل دنیایي اراض مقاصد لپاره حق ته لغه پټول دا درې صفات شری دي سره دین نړیږي اوس هغه صفات چې په اړه باندې دین مضبوطیږي واقیم الصلاة و آت الزکاة او قائم که منزو او ورکه زکاة ورکو مار راکعین او رکو که سرا در رکو که انکو گوره ده نیدی ویلی چه و سول لو تاسو منزو که بلکه ده ویلی چه واقیم الصلاة منز قائم که نو ده منزو چه ده منزو مستقل نظام وی صرف دانه چه و سره با منزو که یا بجا ده خوال پا غالا بانده منزو که یا بجا پا پولا بانده یو مستقل نظامی د مسلمانانو په جمعاتي هغه کې به مؤذنې هلته کې به د اودسونو ځای او دغه رنګه هلته به جمع کېږي پنځه وخته په پای کې بام ویل کېږي پنځه وخته مونځ به کېږي دا مستقل نظام چې دی د اقامت صورت وي تش مونځ کول نه بلکې د مونځ نظام چې دی هغه نافذ کول واقیم الصلاة او قائم کې مونځ و آتو الزکاة او ورکه زکات ورکو مار راکعین او رکو کے سرا رکو کونکو مطلب مو سرے پا جمع سرو کے زن زن انفرادی دورو دا مو سکی گی دا اقامت سورات نشوئے لے بلکہ مونزو پا منظم طریقہ باندے ہوگے چک پا کم طریقہ باندے ثابت تے پا آغا طریقہ باندے مونزو کے اتا امرون الناسا بالبر خلقو تا دنکے وطن سونا انفقو او یا وانتم تتلون الكتاب او تاسو لولے کتاب افلا تاقلون آیا تاسو داقل لکار ناقلے وستعینو بصبر والصلاة او مدد غوارے پا صبر سرا او پا مانز سرا وانها لکبیرتن او یقینا دامون یا دا کار دیر گران دے الا علی الخاشعین مگر ندی گران پا یریدون کو باندے اللذین حاکسان یظنون چغی یقین ساتی انهم ملاقو ربهم چی دی ملاقات کون کی دی خپل رب سرا و انهم الیه راجعون او یقینا دی اللہ تا رجوع کون کی دی دا خاشعین و صفت تی چغی با دا اللہ تعالی سر پا ملاقات دی یقین ساتی زن دی جا که مراد یقینا او و انهم الیه راجعون او دی با دی اللہ تا واپس کی گئی دا دقیقا خصیفات دی یا بنی اسرائیل اے اولاد دا یعقوب علیہ السلام وذکرو نعمتی اللتی انعامتو علیکم یاد که نعمتون زمان حاغا چما کردی پتاسو باندی وانی فضلتکم علی العالمین او ما تاستا فضیلت در کردی پتول عالم باندی مطلب پا غوخی جسونا قومنو پا غطول قومنو باندی بنی اسرائیل تم کو فضیلت ور کرو وَتَّقُوا يَوْمًا او یریگے دا غیورجنا لا تجزی نفس عن نفس چپکار با نرازی یو نفس دبل نفس شین دی سیزو ولا یقبلو منها شفاعت دیگی ددنا شفارس ولا یخذو منها عدل او نبشی اغسطی ددنا سڈالے ولا هم ینصرون او نبا ددوی امداد کیگی ها ورز یو انسان با دبل انسان پا کار نرازی نبا شفاعت قبلیگی او دقال نبا سلاله قبلیگی و نبا دیس امداد کیگی و ایز نجیناکم من آل فرعون دا آغا نعمتون دی چکم اللہ تعالی پا بنی اسرائیلو بانده پا مختلف وقات روی کردی دل در آغی پورا لس در آغی جور شویده یو پورا لس نقل کردی دامه در کړی دامه در کړی اور زماده نبی نه او زماده کتاب نه انکار کوي دا یو یو ورته ورشماري وایزو نجیناکم من آل فرعون او یاد کې هغه وخت چې مونږه نجات درکو تاسو ته د آل د فرعون نه یسو مونکم سوء العذاب رسول به تاسو ته بد عذاب یذبحون ابناکم ذبح کول به زامن تاسو ويستحیون نساکم او بے پردہ کولے بے بیان استاسو
یا ژوندې وې پر خودي لونه ستاسو وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او په دې کې ابتلا ده درف ستاسو نه ډېره لویا امتحان دی درف ستاسو نه ډېر لوی د آل د فرعون نه تاسو ته نجات درکړو د آل د فرعون نه مراد فرعون او د هغه حمایتیان وو که هغه د هغه رشته دار وو که غیر رشته دار وو خو چې د سرګرمۍ وي ملګرو دغه ټول د آل فرعون کې راځي وإذ نجيناكم من آل فرعون هغه وخت چې نجات درکړو تاسو ته مونږ د آل د فرعون نه یسومونکم سوء العذاب رسول به تاسو ته بد عذاب یذبحون ابناءکم ذبح کول به زامن ستاسو ويستحيون نساءکم او ژوندی به پرېښودي لونه ستاسو زامن به په دې وجه باندې قتلولو چېره دي ده کار کسان چې دي هغه سوا نه شي او دغهرنګ یې دی ورته پته وه چېره دي بني اسرایلو کې به څوک پیدا کېږي چې زمونږ نه تخت وانهخلي زمونږ نه سلطنت وانهخلي او زمونږ دا پادشاهي ختم نه کړي نو په دې وجه به زامن چې دي هغه ذبح کول هغې او ستاسو بیبیان به ژوندی پرېښودلې ستاسو ماشومان به ژوندی پرېښودې یا د حیات لري یا تحیونه او ژوندی به پرېښودې نساءکم لونه ستاسو او یا ویستحیونه نساءکم او بې پرده کولې به بیبیان ستاسو ویستحیونه نساءکم او بې پرده کولې به بیبیان ستاسو څه مطلب هغې سره به خپل دایانې مقرر کړې وې او چې کله به چې د یو کور نه د ماشوم اواز رالو او دایانې به ګرځېدې نو دا مور د غېږې نه به ماشوم راواغېستو او ابه لار کول دا به ذبحه کړو او دې ته بی حیا کول وي د هغې د ښځو بی حیایي به کړه او دغهرنګې ویستحیونه نساءکم او ژوندی به پرېښودې لونه ستاسو حیات او حیا وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او په دې کې عبرت دی طرف طرف ستاسو نه ډېر لوی یو نعمت بل وایز بحر چې مونږه کلاو کو په تاسو باندې دریاب ناکم و اغرقنا آل فرعون و انتم تنظرون او نجات درکو تاسو ته او غرق مو کړو آل د فرعون و انتم تنظرون او تاسو قتل وإذ وعدنا موسى 40 ليلة او یاد کی هغه وخت چې مونږه وعده وکړه موسی علیه السلام سره د سلویخت شپو ثم اتخذتم العجل من بعده بیا تاسو نیو سخیلرا په خدای سره وروسته د هغې نه وانتم ظالمون او تاسو یې ظالمان دستي عبادت مو کولو خو ظلم مو کولو او ثم عفونا عنكم ده دې د تبخشش شکر ده د الله تعالی او نعمتو چې تاسو دونه غټه ګناه ما عفونا عنكم بیا مو بخشش وکړو تاسو ته من بعد ذالک وروسته ردینا لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکریا ادا کړئ دام الله تعالی په تاسو باندې یو نعمت کړو چې تاسو یې دغه بخشش وکړو او بل نعمت وایذ آتینا موسی الکتاب او یاد کې هغه وخت چې مونږ ورکړو موسی علیه السلام ته کتابو والفرقان او فرقان لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو هدایت ومومئ دام د الله یو نعمت و چې موسی علیه السلام ته کتاب ورکړو او داسې کتاب چې هغه فرقان و فرقان څه ته وایي الفارق بین الحق والباطل د حق او د باطل ترمنځ فرق کوونکی تاسو ته یو هدایتنامه درکړه نو د الله کتاب چې دا د قوم دپاره دا د هغې دپاره یو نعمت دی دغهرنګه مونږ ته هم الله تعالی دا کتاب یو لوی نعمت دی په کار ده چې مونږ نعمت شکریا ادا کړو او دا نعمت ضایع نه کړو او د دې شکریا هم ادا کړو او ورسره د دې چې کوم اصول دی چې په هغه اصولو باندې مونږ عمل هم وکړو او ورسره ورسره دې سره مینه او محبت هم وساتو وایذ آتینا موسی الکتاب او یاد کې هغه وخت چې مونږ ورکړو موسی علیه السلام ته کتاب والفرقان او فرق کوونکی کتاب لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو هدایت ومومئ هدایت په رسنې ومومئ د الله د کتاب نه د الله د کتاب چې دا هدایت یو بنیادی سرچشمه چې دغه د الله کتاب وي وایذ قال موسی لقومه او یاد کې هغه وخت چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته یا قوم اے قوم انکم ظلمتم انفسکم په خپلو نفسونو باندې باتخاذكم العجل
پنیو د سکی سره په خدای سره فتوبو الی بارکم نتوبو بس خپل خالق تا فقتلوا انفسکم او قتل کې خپل نفسونه ذالکم خیر لکم عند بارکم دا غره ستاو دپاره پنیز دا خالق ستاسو فتاب علیکم نو مهربانی وکړه پتا سو باندې انه هو التواب الرحیم یقینا دا الله تعالی توبه قبلون کړي او رحم کون کړي وایس قلتم یا موسی او هر کله چې وی تاسو اے موسی علی السلام لن نؤمن لك هچری مونږ ایمان نرړو پتا باندې حتا نر الله جهرتن تر دې وخت پورې چې مونږ وینو الله په فاخذتكم الصاعقة ونيو تاسو لرا يو تندر يو چغي وانتم تنظرون و تاسو قتل دا اشارة آغا طرف ترا چه سلویخ رجي موسى علیه السلام انتا که تیره کده کوهی تور که او بیاور تا حکمو شو چه دا بنی اسرائیل و غنو مندگان چه و غمزان سر راولا او سر تلیو نو چکل موسی علیہ السلام تا اللہ تعالی کتاب ورکو فرقان و تورکو دغه نمائندگانو بیا دا مطالبه وکړه چې موږ اللہ تعالی په ښکاره باندې وفا چې موږ الله وینو نو دې کې هغه طرف ته اشاره ده چې تاسو یو دونه غلطه مطالبه د موسی علیہ السلام نه کړې وه چې تاسو ویلو چې موږ اللہ تعالی په ښکاره باندې وفا او دا هم درته معاف کړه وایس قلتم یا موسی لن نؤمن لکا او وی تاسو اے موسی علیہ السلام هچرې موږ ایمان جهرتن تر دې وخت پورې چې موږ وینو الله په ښکاره باندې په حضرت کومو سوایقتو ونیو تاسو لرا تندر یو چغې وانتم تنظرون او تاسو قتل ثم باسناکم من بعد موتکم بیا مو راپورته کړی تاسو وروستو د مرګ ستاسو نه لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکریا ادا کړئ وزللنا علیکم الاماما او سور موکلو پتاسو باندی دوریزی وانزلنا علیکم المن والسلوى او نازل موکلو پتاسو باندی من او سلوى وزللنا علیکم الاماما او سور موکلو پتاسو باندی دوریزی علیکم المن والسلوى او مونگا من او سلوا کلو من طیبات ما رزقناکم خوره پاک هاگا چه رزق درکو تاسو تا و ما ظلمونا ولیکن کانو انفسهم یظلمون او دی پا اون بانده ظلم نو گره مگر دیو پا خپلو نفسونو بانده ظلم کون که و ایز قلتم وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ أَوْ هَرْكَلَا چِوِي مُنْغَا دَاخِلْ شَيْ دِكْلِتَا فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ خُرَيْرَ دِينَا چِكَمْ زَيَمُوا خُخَي رَغَدًا بِسَيَارَا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا أَوْ دَاخِلْ شَيْ دَرْوَازِيْتَا سَجْدَ كَوْنْكِ وَقُولُوا حِتْوَةٌ أَوْوَيَ كَلِمَا دَ بَخْشِشْ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ بَخْشِشْ بَوْغُتَاسْتَا دَ گُنَاهُنُ سْتَاسُو وسنزيد المحسنين او زردا چې زیات پکو نیکانو ته نیکی دا یو خارو پن نشتیم خو جاکی در اردن په غاړه باندې په کناره باندې واقع او دا د موسی علیه السلام د زندګۍ په اخیری زمانه کې پاتې شو خو چې کله تلو نو موسی علیه السلام ورته ویلو چې تاسو ډیر په ادب او په احترام باندې د ښار ته داخل شئ او تاسو د الله نه بخشش غواړئ وقولو حتوتون تاسو بخشش کلمه ووایئ الله به ته بخشش وکړي او یا دا ده چې تاسو د متکبرینو غونده کې مه داخلیږئ بلکې تاسو په عاجزۍ سره داخل شئ الله تعالی به تاسو ته بخشش وکړي او تاسو هلته کې لوټ ماره او قطوارت مه کوئ خو دې د هغې خیرپورزي کړې وه نو د هغې په تاریخ کې راغلی دي چې الله تعالی په دې باندې یو اوبه راوسته په هغه وخت کې او 24000 کسان جو غدا غینا حرک شیو و سنزید المحسنین او زرده چی زیاد پکو نیکانو تا غیر اللذی قیل لهم بس بدل اکلا آکسانو چی ظلم کرده و وینا
شوا فانزلنا على الذين ظلموا رزم من السماء مونگا نازل کرو پاکستانو باندې چې ظلم کړو رزم من السماء عذاب د اسماننا بما كانوا يفسقون په سبب دا چې دیو فزق کوونکی اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.